هغه دوه پوښتنې چې ولسمشر غني یې باید خامخا ځواب کړي. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. ولسمشر غني تازه په خپل لاس ټاکل شوی د مالی وزیر له دندې لرې کړی. سبب یې په ظاهرا دا ښودل شوی دی چې د مالی وزیر عبدالهادي ارغندیوال د ولسمشر له حکم څخه سرغړونه کړې ده او په مالی وزارت کې د اصلاحاتو مخنیوی کړی دی. دا هغه څه دي چې د ولسمشرۍ ماڼۍ یې د ارغندیوال د ګوښه کېدو لپاره کافي بولي. دولت او شخصي شرکت تر ډیره له دولتي پوسټونو څخه بدلون له کوم لوی جرم څخه لرې کېدل په دولتدارۍ کې رواج نه لري. ان په نورو هیوادونو کې شخصي شرکتونه نشي کولی چې یو کارګر بدون له ټاکلي وخت څخه وشیري. خو دلته په افغانستان کې نه یوازې چې ولسمشر دا ډول کړنې کوي، بلکې په ټوله کې د عامو مامورینو شړل هم عام وي او دولت د یو شخصي شرکت په ډول اداره کیږي. البته دا شرکت شریک دی او څو کسان پکې شریک دي چې هر څوک پکې خپله ونډه لري. ولسمشر غني راتلونکې 2 میاشتې نشوی تحلیل کولی. په ښکاره ولسمشر ځان یو انسان شناس ګڼي. حقیقت دا دی چې ولسمشر په افغانستان کې تر ځان بل څوک هوښیار نه ویني او هیڅ اړتیا نه ویني چې چاته غوږ ونیسي. خو د دومره لوی ادعا سره اشرف غني د یو وزیر 2 راتلونکې میاشتې سمې ونه شوی ارزولی. یا ولسمشر د عبدالهادي ارغندیوال د شخصیت په هکله دومره معلومات نه درلودل چې هغه به د ده سره دومره لوی ټکر کوي چې دی به مجبور کیږي چې له دندې یې لرې کړي. غني صاحب خو به ویل چې دی به په کوم کسان ګماري خپله ورسره مرکه کوي، نو دا ده د ده مرکه د څه شي په هکله چې په دې پوه نه شو چې د ارغندیوال سره به 2 میاشتې ګزاره ونه شي کړی او بیا به یې هم وګماري. ولسمشر ته د پارلمان رایه هم کوم ارزښت نه لري. کوم وزیر چې ولسمشر رد کړ هغه به د افغانستان ولسي جرګې په لوړو رایه تایید کړی وي. دی څنګه کولی شي د ملت له لوري د ملت د استازو له لوري منل شوی باوري ګڼل شوی وزیر 2 میاشتې وروسته له دندې لرې کړي؟ د دې په مقابل کې هغه وزیران چې ولسي جرګې رد کړي دي اوس هم په خپلو چوکیو ناست دي، د فساد درانه تورونه ورباندې دي، هویت معلوم نه دی، خو بیا هم څوک نشي ورته ویلی. د ولسمشر میرمن خو وایي چې ولسي جرګه هر څه وایي کوم اهمیت نه لري، د دوی وزیران به خپل کار کوي. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.